السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پدی می سرچ تاس ټول وروغ جوړ خوشاله سوکاله د جون په موزیک کې خزنه تاس ټول ته د معلومه د جما د ویلې شي کریم الله سادات او نن چې کوم دین یو زل بیا د مخکنی په شانتی د یو چکر په لوري باندې یو مسکینی کې چې کوم دین په خپل علاقه کې انکل غر وردوي هغه ته چې کوم دین د چکر په نیت باندې او زموږ سره چې کوم دی نو بلا شی ملګری را سره دی او پدی کې چې کوم دین جی سجاد را سره دی انور راضی ما خدای په راځي د سیراټاو دا کیمرا تا وکنه یار دای مدثر را سره دی مدثر شوشو داره مدثر را سره دی او دا سراج را سره دی او دا بل چې کوم دین دا مرتضی دی بس وسم د چکر آغاز وکو او د چکر آغاز مو کو نو ولکانو تاسو چمتو یی دا لا لا دبا کو لګډی لګا دبا کو نه سفر ته برابر وي سفر ته بس برابر شو یو چم مدثر ها لار څنګه ده ډیره ګرانه ده ډیره زیاته او کنه نو چمتو وته نه یم ورته ګرانه ده و بخې جی ان شاء الله سجادا جی څنګه چلله لار څنګه ډیره زیاته ګرانه ده ډیره زیاته ګرانه ده و بخې جو بس کوشش وکاو مرتضی ته پکې څه ته چلتا ته یارا کوم پکې دا ویو یارا چی مدثر هم نشي السلام عليكم مكه خوند دا چې کوم دین وس روان یو خو په یو ځای کې چې کوم دین دا زې مخله راغې
او وینه دای تاسو کتل شي لرګي خلق والی سبګه ټارګټ کلی نو دا چې کوم دینو د سیالګرو د پاره او د ملک د خپل د پاره د ټول نغټ نقصان هم دغه دی چې د لرګو کټای کیږي مالونه پکې تړي او دا غینه پس چې کوم دی دا بیا دل تغره ته پریدی او ما خامې بیر تراولی دې ته باندې ویل شي او دا پتا سبانه مونږ ګوره دې شکم دی په لرګو پسې سپیا کې ته پکې ته پلی دی دا پکې بیا بل کوډا گئی دی دا غې تنور دی مطلب دا چې د کور په شانتي ماحول دلته خبره ورکړې دی دلته پکې وسیګم او مردشماره والا نه دا د پولی والا دی پولی والا پکې دلته را رسیدلی خانو دې ته باندې ویل شي صحیح دا خبرم تاسو کته شي دا خبره می صدا تاسو کتلې شي ګورې شي مونږ سمره اوچت یو ښه شیکای کنه او یا لکه دا چې کومه دې کنه نو دلته وبوي مکمل دانګې سره فائدہ مند ثابت شو ډیر جت پر فائدہ مند ثابت شو چې چیز را روانو من په دی باندې پیسې کم دي کې لګ زور وي ګره تب نه خ چوت کې ته ودی گزار کم زه ته چې کم زه ته صاف خای دا چې کوم دی دا بالکل اخرې وخت دی چې پوخ کو د دینه پښې کوم دی نو زمونږ رسختی به کیږي نو سجاده د انکل چکر د سنگ محسوس کو سویل غواړي ډیر خونه وکاو او تملګرو سره رالو او کېږي چې د چکر مقابیا میلاو نشي مرتضا ډیر زیات خونه وکاو الحمدلله ډیر خونه وکاو مونږ دا نور غرونه وزټ کړي او دا یو نو وزټ کړي نو شکر ادا هم په خې خیرت څه وشو او رالو چکرې مو والے او وسخه دې دین درا چې ورته سکو ان شاء الله بیا خپل سفر ختمو به سراجا جی مونږ خو دا ټول خرونه دا کلی دي چکر مو ته واره له کا مخاموش خو له کړه دې پشان خستہ زینه دې کې ډېر خستہ ها مو دې سیره ته پکې سوال غواړي یار دا چې چې پوښ شو کنه په دې او کوټ کې یار دا دا غږره باندې خبره کې ډېر خونه وکړي چې او چې وسې سترا یو کوټ کې او بیا دې لار نه شي چې مې او زیا والے زیا والے سره لکه زګر دې خون کې زګي اوټ سټینډینګ نه کسو کم راتل غواړي نو مهرباني دی وکي راضی دې خو ځان تکړه تکړه کسان نه ولې زما په شان نشي بیا په لار کې هم ساګانی ګوري یو گزاریو بل رالي چا خو په شاکل نه وي دا دا یاست راوړی دا